لا لاس كيدو وداغينا بس بيا بسناوي سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك دا عام طور منغوي دا دي سنان مخ كي بسم الله ويل جائز دي كي جائز نيز منغ دا اكثر مشراني وي او دزماني تپوسم شو بلو رسيار دا ويل بكار دي كي بكار ندي نقولا يو كو بدين اتباني ويش پیغمبر اللي سلام التويلي دي كيني دي ويلي پیغمبر علیہ السلام نے دی ویلی خبر پوئے شوئے کنا او بیا دی علماء لکلی دی چی دی خصوص پا طور بانے چی توی جگن پیغمبر علیہ السلام تو بسم اللہ ویلی کنے دی ویلی خصوص پا طور نا دا ثابت البتہ کدی عموم پا طور ہوئے لکہ پیغمبر علیہ السلام دا فرمائی دی چی کل امر ذی بال لا یبدأ فیہ ببسم اللہ فہو اقطع ہر یو کار چی غم محتم بشان کار دے او تیو دنے کئی کار شروع کے او محتم بشان کار شروع کے وغد بسم اللہ نہ شروع نہ کی اندہ بلندے بوچھے نکو بدینت بنی بسم اللہ وے تکبیر تحریمہ نہ پس نو بالکل جائز تو ویلیش خود خصوص بطوری نشے ویلے عموم بطوری ویلیش نکو بسم اللہ دلتا وے کن نہ پاتی شو نہ من بنی سا سر نہ پریوزی دویم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا چیوی او دینا پس سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک محمد ابراہیم محمدی